د ګران استاد جلبل هټک سیب دا نظم په پښتنه مینه ټولو مینوالو ته ډالې. عذاب قبر. یوسو خړسرو په یو قبر اړولې خاورې، یوسو خړسرو په یو قبر اړولې خاورې، زخم د ګاډي نه ورکوش شوم چې څوک مړه شوي. د سر خزی لګېده چې زه ور ورسېدم. بیان شروع شو، زه یو غاړې ته خاموش کېناستم. یو مولانا کله آواز خوک کې او کله جاړي، یو مولانا کله آواز خوک کې او کله جاړي، ناستو کسانو ته زړه د دې جهانه تور کو. ویل یې اوس په ورته دواړه پختې ریز مریض کی، ویل یې اوس په ورته دواړه پختې ریز مریض کی. د په جهان کې یو کودال او بلچې پیژندل، د سرسایه نه ورکوله دومره غټ جاهلو، د سرسایه نه ورکوله دومره غټ جاهلو. دې ځان ته خوخو د چا سره رخ نه ګړېدو. د ناجایزه اورېدو را کې توان پاتې نه شو، د ناجایزه اورېدو را کې توان پاتې نه شو. اخر خپه شوم، را روان کور ته دلګیره راغم. د یو مزدور سره په قبر کې انصاف نه کیږي. اخر خپه شوم، را روان کور ته دلګیره راغم. د یو مزدور سره په قبر کې انصاف نه کیږي. کرل ریبل مې د خپل ځان سره او خوب راغو، کرل ریبل مې د خپل ځان سره او خوب راغلو. وینما سچ دا مزدور دی پرښتو ته وایي، ما په جهان کې یوه ورځ چرته خندلی نه و. لا مې د خورو په بالغ سر لګولی نه دی، څه په هیبت راغلی نیک بخت زم ویرولم. زړه رانه پرېوت، ما بیا څوک قرضدارې راغلی، زړه رانه پرېوت، ما بیا څوک قرضدارې راغی. چې د عذاب د پرښتو سترګې سرې ولیدې، غریب راغون شو په کپن کې، شون ګوشین شو خسې. لګه شبه پسا صورت شو، وی صبر اوکې، ډب را ترانه کې وجود کې مې سپاتې نه دي. پرښتو وی رښتیا به وایې جون دې څه تیر کړی، پرښتو وی رښتیا به وایې جون دې څنګه تیر کړی. په ما چې څه تیر شوي لیکې دا رښتیا خبرې. ما خپله برخه عذاب بلته ښه په نره تیر کړو، ما خپله برخه عذاب بلته ښه په نره تیر کړو. د کپرې نه مې د اړ غرمو کې اور ختلو، لکه د مار به مې په خورو گزاره کوله. زما به ټول عمر روژه وه اختر کله کله، زما به ټول عمر روژه وه اختر کله کله. د زلالت جون تیروم، یو جهان داسې وو. منم چې خر خواته میوې او باغونه ډېر وو، منم چې خر خواته میوې او باغونه ډېر وو. سور اسویلی وکړي زما د خوار نصیب کې نه وو. که زه د خپل حق وخنې حق کې ډېر سو ویم، که زه د خپل حق وخنې حق کې ډېر سو ویم. کوم یقین راشي نو ما به لګران ته پرېږدې، د بې هوشۍ حالات پرې راشي وای ډېر ستړی یم، د بې هوشۍ حالات پرې راشي وای ډېر ستړی یم. پردو ټاټکو راته اوږې وسولولې مدام، ما نه غیبت کړی او نه مې پردې حق خوړلې. د خاپېرق نه تپوس وکړې چې رښتیا وایي، د خاپېرک نه تپوس وکړی چې رښتیا وایي. په شپه بتلم، په شپه راتلم، هغه اکثر لیدمه. ما به د هیټ جهنم لره سکروټ کې راوړې. فرښتې چې ځې نو الله ته وایې چې هغه د سرمایې زفلې. زموږ د سوال او د جواب نه و، پردي غلام و. د یو مزدور لاش ته په وقب ځای کې اور مه کنئ، د یو مزدور لاش ته په وقب ځای کې اور مه کرئ. فرښتو ځې چېرته د خان یا د نواب قبر ته، پرښتو زه چرته د خان یا د نواب قبر ته. د ګران جلبل هټک صاحب دا نظم په پښتنه مینه ټولو مینهوالو ته د مقصود ارمان په آواز ډالې. السلام.